او زی زوړ کم دا لا آغا ستا زدا او مدی اوشوی د زړه کور ته مې راغلی نو او واپس نزی سه نیاز بنا ملمن دا سبحان الله او چې مثال بل دا زمکې پسر نشتانو او هغه ښکلي درب کور خانه کعبه ده دا منم چې تور تور غرونه د مکی دي نو او د هرا د غارې څه ښکلې قصه ده یو ځل بیا ووایئ سبحان الله او په ولنا قسم د یو بل نه ښایسته دي او که محراب دے که منبر کئی روزہ دا او دروازی خکل نور همشتا او دباب السلام زال مرتبہ دا او پکتو کتو استرگی نمریگی او شل گمبت سر خکلی منار دا او تو بگار دے جانان خکلے وطل دنو او پکی گرز مدینہ خو مدینہ دائے نل می بیاوخ کے دستر کو نبہیگی او ما شموالے دا حضور آتا یادیگی دارب زنانا کور پکور گرزی مالدار بوزی غریبانو نپٹیگی حلیمہ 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 ابای خاول تدا سوائی یو یتیم دے مخینور پشان زلیگی او کدی خوخوی خاول دا منگ بے بوزو او دیر خیست دیکھ پل قسمت برا رسیگی او خاونوی بی بی زرکا تر لاسا او نالی دلی مخپسی مزر خوگیگی حلی بی بید مور را روان کو او تور سترگو تی گوری قربانی گی پسینی پوری نیولی دی محبوبا سات پسات مختا گوری قربانی گی نل می بیا اوخ کی دا سترگو نبہیگی معشوم والدہ حضور رات یادیگی دا عربو زنان کور پکور گرزی مالدار بوزی غریبانو نپٹیگی حلیمہ ابی خاول تدا سوائی یو یتیم دے مخی نور پشان زلیگی کدی خوخوی خاول دا منگ بے بوزو دیر خیستہ دے خپل قسمت برا رسیگی خاونوی بی بی زری کتر لاسا نادی دلی مخپسی مزڑ جڑیگی حلیمی ابی دمور را روان کو تور سترگو تی گوری قربانی گی پسینی پوری نیولی دی محبوب سات پساتی مختا گوری قربانی گی بیا پا اوخ باندی کینولو پمینس کی پا وحلو باندی اوخ نپاسی گی حلیمہ پوشوا بچی کس کمال دے مخ کی کینو اوخ پاسی دا ادری گی اوخ دیر و کمزوری پسور لیکلوی کمال دے بیا دا طولو مخ کی گی بختور آوائے حاجی شمس رغمان آئے چیئے غی کی ہاشمی جانان اسی گئے